صوبائی وزیر انور زیب خان اور ڈپٹی کمشنر فہد وزیر په باجوړ سیول کالونی خار کې د محکمہ زراعت او د طرف نه د زیتون تیل وستو جوړ کړی شوی دستوري افتتاح وکړه. د باجوړ زمکا د زراعت لپاره ډیره زیاته موضوع ګڼل کیږي. هم دغه وجه ده چې په محکمہ زراعت په 2013 نه وروسته دلته د زیتونو پیداوار زیاتولو لپاره ګوټلي ګامونه اوچت کړي دي. محکمہ زراعت د وینا در مخه 11 میلیونه ځنګلي زیتون دلته موجود دي چې په دغه کې په 6 لکه ځنګلي زیتونو کې پیوندکاري او قلمکاري شوې ده چې د وجه یې په زیتونو په پیداوار کې ډیره زیاته اضافه شوې. د محکمہ زراعت ډسټرکټ ډایریکټر سعید خان وینا تر مخه راتلونکي وخت به په 600 ایکړه ځمکه باندې د زیتونو اعلی قسم بوټي لګول کیږي. زیتون او ځنګلي زیتون چې کم بین اضافه باجوړ کې 1.10 لاکھ ونی دي او په دې کې موږ په 6 لکھ دغه کې بوټو کې چې کم قلمکاری کړې ده او 600 ایکړه موږ د زیتونو باغونه خلکو ته لګولي دي. اوس هم موږ سره د زیتونو باغونه شته دي. کم زمینداران شوق لري نو هغې دې مطلب دا دی چې راشي او هغې ته موږ د زیتونو باغ شکونه به ولګو چې له وجې به یې په باجوړ کې د زیتونو په پیداوار کې ډېره زیاته اضافه وشي چې دا د زمیندارو دپاره یو ګټوره خبره ده او باجوړ به د زیتونو په فصل کې مکمله توګه باندې خودکفیله شي. بالکل ګرام کتون کو څنګه چې تاسو ما په سٹارټ کې ویلو چې د زیتونو چې کم پیداوار دی په باجوړ کې ډېر زیاته اضافه شوی دی چې دا غیر د دې زمیندارو ته ډیره ښه منافع هم ملوي او خلک چې کم دی راځي مستفید کیږي او د ملک نور سیمو ته هم خلک غواړي چې د زیتون چې کم دی هغه ته ورسی. دغه مشرانو خبرې هم تاسو واوري دي چې څومره زمونږ په پیداوار کې اضافه شوی دی او راتلونکي وخت کې د دوی څومره پورې د دې باندې په کار کوي او د دې پیداوار چې کم دی هغه کې منور اضافه هم کیږي. نو دا د زمیندارو لپاره او د باجوړ لپاره یو خوشاین خبره ده چې دلته به مخکې یو بیکاره بوټی چې کوم لایچی و هغه به لګېدله چې هغې سبه د اوبو چې کومه سطح وه هغه هم په لاندې باندې روانه او د هغې داسې خار څه پیداوار او څه پیدا هم نه وه. نو اوس چونکې د زیتونو چې کوم پیداوار دی د دې نه یو طرف ته کوم ګور نو هغه خطره هم ختمه شوه چې د اوبو هغه سطح د کمېدو هغه نقصان هم چې کوم دی ختم شو او د دې سره سره چې د دې کوم پیداوار دی نو د هغې د زمیندارو ته کافي حده پورې کوم دی منافع او پیداوار د دې کافي پیداوار کې چې راځي نتیجه زیاته منافع دوی ته حاصلېږي. د بل پروګرام پورې ما سلیم الله لره کې اجازه ده الله پاوه. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.